زما په ژوند کې نور د ځینې خلکو ځای نشته دی زما په ژوند کې ځینې قصې سر خوړلی دا شعر بیا ووایه. زما په ژوند کې نور د ځینې خلکو ځای نشته دی زما په ژوند کې ځینې قصې سر خوړلی زما ژوند ډېر زیات پیکه شوی دی د چا د لاسه زما د ژوند هرې رنګینې قصې سر او د ښکلو مینه د جوره په مثال د ګني چې ښکته ځای نو بند په بند سړي له خوند ورکوي د ښکلو مینه د جوره په مثال د ګني چې ښکته ځای نو بند په بند سړي له خوند ورکوي منم چې خوب د یو بالغ د پاسه خوم کیږي خو د چا نازک مړوند سړي له خوند ورکوي منم چې خوب د یو بالغ د پاسه خوم کیږي خو د چا نازک مړوند سړي له خوند ورکوي ستا نه مې د ځان مطلب اغستی دی خلکو ته نوران مطلب اغستی دی ستا نه مې د ځان مطلب اغستی دی خلکو ته نوران مطلب اغستی دی خلک د طبیب بلا معنی لري ما ته د جانان مطلب اغستی دی ملګرو سلامونه نیکې هیلې و احترامات ملګرو راغلی ما بدرګې زورمنډۍ ته چېرته چې زموږ یو خوږ ملګری دانیال حیران ژوند کوي نن به ترې تپوسونه او خبرې نه کوو د دوی نه تقریبا 5-6 میاشتې مخکې موږ یو مرکه هم کړې وه په هغه مرکه باندې بلا ملګري دغه غوښتنه کوي چې یاره دانیال حیران له دې بیا لاړ شي بیا دې ورسره مرکه وشي نو راغلي یو روغ او جوړ دی زموږ سره مخامخ ناست دی نو ظاهره خبره چې روغ جوړ دی راځو صرف پتې کلامونه اورو چې تاسو ته لپاره یې در ورسوو دانیال حیرانه په پروګرام کې درته په خیرالی او هرکلی وایم ډېره زیاته مننه امین فطرت صاحب چې ما له په خپل پروګرام کې یو پیره بیا مقرره کړله او ډېر خوشحال وي درته هرکله راشي شعرونه به درته ووایم خبرې نه کوو د غزل نه مخکې به څه شعرونه ووایم چې نور هېڅ نشته بس دغه انتخاب به انتخاب کم نور هېڅ نشته بس دغه انتخاب به انتخاب کم او جانانه ستا غمونو له شراب به انتخاب کم او که امن ختمومه نو د شر انتخاب ښه دی که امن ختمومه نو د شر انتخاب ښه دی او که امن راولمه نو کتاب به انتخاب کم او که خود کې ومه یاره نو خیرې به درته وکم که خود کې ومه یاره نو خیرې به درته وکم که خود کې نوم یاره نو تیزاب به انتخاب کم او غریب یم توان نه لرم چې تا له ډالۍ درکم غریب یم توان نه لرم چې تا له ډالۍ درکم خو اوس مې دغه کیږي چې ګلاب به انتخاب کم او غزل به ووامه چې زما د ژوند او زړه تسکینې قصې سر خوړلې زما د ژوند او زړه تسکینې قصې سر خوړلې د یو شیرین جانان شیرینې قصې سر خوړلې اتفاقا دیدن مو وشي اوس هم کله کله خو زموږ منځ کې اوس د مینې قصې سر خوړلې اتفاقا دیدن مو وشي اوس هم کله کله خو زموږ منځ کې اوس د مینې قصې سر خوړلې زما په ژوند کې نور د ځینې خلکو ځای نشته دی زما په ژوند کې ځینې قصې سر خوړلې دا شعر بیا ووایه زما په ژوند کې نور د ځینې خلکو ځای نشته دی زما په ژوند کې ځینې قصې سر خوړلې زما ژوند ډېر زیات پیکه شوی دی د چا د لاسه زما د ژوند هرې رنګینې قصې سر خوړلې او زموږ وطن کې موږ په مخه تورې ورځې نمانځو زموږ وطن کې موږ په مخه تورې ورځې نمانځو زموږ وطن کې ولې سپینې قصې سر خوړلې ډېره مننه زموږ وطن کې موږ په مخه تورې ورځې نمانځو زموږ وطن کې ولې سپینې قصې سر خوړلې دانې هله اوس د یار غمونو لږ پرېښودی یمه ځکه چې اوس هغه غمګینې قصې سر خوړلې بل غزل به خپله به داسې شي هېڅ چا له همویر مه ورکوه خپله به داسې شي هېڅ چا له همویر مه ورکوه او د چا عیبونو له بېځایه تشهیر مه ورکوه دا به په تا کې څه کمی او ځکه داسې شولې ته خپل شکست له حوصلې د تقدیر مه ورکوه دا به په تا کې څه کمی او ځکه داسې شولې ته خپل شکست له حوصلې د تقدیر مه ورکوه که زما منې نو د مینې تدریس ډېر وکړه خو چاته د مینې په بل رنګ کې تفسیر مه ورکوه که زما منې نو د مینې تدریس ډېر وکړه خو چاته د مینې په بل رنګ کې تفسیر مه ورکوه که زما منې نو د ښکلو یارانې پرېږدوه که زما منې نو د ښکلو یارانې پرېږده وسې د خپلې ځوانۍ شپې په شوګیر مه ورکوه او که خپل عزت غواړې نو چاته سپک نظر مه کوه که خپل عزت غواړې نو چاته سپک نظر مه کوه که خپل عزت غواړې نو چاله تحقیر مه ورکوه او د چا زار مه اخله هر چا سره مینه کوه د چا زار مه اخله هر چا سره مینه کوه د چا په ژوند کې چاله ځای د دلګیر مه ورکوه او دانیاله ورځ په محشر کېږي به زموږ نه تپوس ای حق لرونکو له خپل حق په توپیر مه ورکوه او نظم به درته ووامه دا نظم دی چې فقیر یمه ملنګ یم او خړ پړ کلیوال یم فقیر یم ملنګ یم او خړ پړ کلیوال یم خاني د ستا نصیب چې زه په دې ژوند کې خوشحال یم صاحبه دا دې منم چې پیسه را سره نه وي خو ژوند مو د خوندونو وي او بل شانتې مزه وي
د هر سړي په ټول ژوند کې په کار سکون د زړه وي او شکر د خدای ډېر کوم هغه زموږ سره وي نور د خدای نه هېڅ نه غواړم زه ډک د کمال یم او خاني دې ستا نصیب شي زه په دې ژوند کې خوشحال یم په خپلې مالدارۍ باندې چې څوک هم باغرور وي هغه به د دولت نشه کې بل رنګې مخمور وي یو ورځ راشي محتاجه وي په یو اندام معذور وي او مطلب چې په هغه به د زوال دوران ضرور وي زه ته ووایه صیبه چې لایق زه د زوال یم خاني دې ستا نصیب شي زه په دې ژوند کې خوشحال یم ساده باده سړی یم لالچ را پکې نشته او د خوی نه لیونی یم لالچ را پکې نشته شډل یم غرسنی یم لالچ را پکې نشته او د خلکو خوښ په دی یم لالچ را پکې نشته مزاج بیهی حساس لرم ساده باده دانیال یم خاني دې ستا نصیب شي زه په دې ژوند کې خوشحال یم ای ګزاره مې اوس د زړه کېږي الحمدلله ای ګزاره مې اوس د زړه کېږي الحمدلله اوس مې بې یاره ژوندون ښه کېږي الحمدلله اوس مې د قام غمونو ډېره ګزاره کړې ده اوس مې په قام د ماکې نه کېږي الحمدلله اوس مې د قام غمونو ډېره ګزاره کړې ده اوس مې په قام د ماکې نه کېږي الحمدلله خدای راکوي رزق په ځمکه د محنت بدله کې په ټوکې دومره څه ناسک کېږي الحمدلله خدای راکوي رزق په ځمکه د محنت بدله کې په ټوکې دومره څه نه څه کېږي الحمدلله موږ چې ناجوړه شو په کور کې پابی ځان دم کو موږ چې ناجوړه شو په کور کې پابی ځان دم کو علاج زمونږ په کالي کېږي الحمدلله او دانیاله دلته د مغرب خویونه نه کوي څوک دانیاله دلته د مغرب خویونه نه کوي څوک خویونه دلته پښتانه کېږي الحمدلله دغه غزل دی چې مایوسه شوی و په ښکلي ژوندانه کې مړ مایوسه شوی و په ښکلي ژوندانه کې مړ او هغه ژوندی و خو د چا د وجې زړه کې مړ مینه خو ژوند وي او خدای ترې نه جانان واغستو مینه خو ژوند وي او خدای ترې نه جانان واغستو یو لیونی د خپل جانان په جنازه کې مړ او هغه چې خلکو به سوالونه د دوزخې کول هغه چې خلکو به سوالونه د دوزخې کول هغه سړي کې څه کمال په روژه کې مړ هغه چې خلکو به سوالونه د دوزخې کول هغه سړي کې څه کمالو په روژه کې مړو بس باچاخانو چې خدمت ته یې د خپل قام کوو خدمت یې وکړو په دغه نظریه کې مړو بس باچاخانو چې خدمت ته یې د خپل قام کوو خدمت یې وکړو په دغه نظریه کې مړو دا قبر ویني دا نامه چې په دانیال حیران ده دا قبر ویني دا نامه چې په دانیال حیران ده دا د جانان په قبر پروت په نشه کې مړو او بل غزل به ووامه چې وفادار یاري وي ژوند سړي له خوند ورکوي چې وفادار یاري وي ژوند سړي له خوند ورکوي د محبت مزه او خوند سړي له خوند ورکوي او د ښکلو مینه د جوره په مثال د ګني چې ښکته ځای نو بند په بند سړي له خوند ورکوي د ښکلو مینه د جوره په مثال د ګني چې ښکته ځای نو بند په بند سړي له خوند ورکوي منم چې خوب د یو بالغ د پاسه خم کېږي خو د چا نازک نازک مړوند سړي له خوند ورکوي منم چې خوب د یو بالغ د پاسه خم کېږي خو د چا نازک نازک مړوند سړي له خوند ورکوي زموږ د کلي کوڅې ټولې وي د ګن نه ډکې زموږ د کلي کوڅې ټولې وي د ګن نه ډکې خو چې سوچ وکړې دغه ګن سړي له خوند ورکوي او دانیاله مونږ آزاد ګرځو ځکه خوند نه کوي دانیاله مونږ آزاد ګرځو ځکه خوند نه کوي د دنیا خوند او رنګ پابند سړي له خوند ورکوي دغه بل غزل دی جوړ په مایار شي چې څه وخت وشي جوړ په معیار شي چې څه وخت وشي سړی هوښیار شي چې څه وخت وشي سړی بېلارې وي چې ځوان شي کله سړی په لار شي چې څه وخت وشي سړی بېلارې وي چې ځوان شي کله سړی په لار شي چې څه وخت وشي سم بد کردار وي چې نه پوهېږي سم با کردار شي چې څه وخت وشي سم بد کردار وي چې نه پوهېږي سم با کردار شي چې څه وخت وشي ستا بېروخي و ما به اسم نه وي خو سړی قار شي چې څه وخت وشي ستا بېروخي و ما به اسم نه وي خو سړی قار شي چې څه وخت وشي مین سړی د یو ګوټ نه په دې مقام شي جوړ ته مې خوار شي چې څه وخت وشي دانیاله هر ښکلې په زړه نرم شي دانیاله هر ښکلې په زړه نرم شي دانیاله یار شي چې څه وخت وشي وګوره په خپله انتخاب کوه وګوره په خپله انتخاب کوه او ما او رقیب دواړه یې حساب کوه وګوره په خپله انتخاب کوه ما او رقیب دواړه یې حساب کوه سی به پېښور په وینو بیا سور شو سی به جدوجهد د انقلاب کوه پیره ستا په دم مې زړګی ښه نه شو پیره بندوبست نن د رباب پیره ستا په دم مې زړګی ښه نه شو پیره بندوبست نن د رباب کوه ته په ځمکه باندې چې ګناه کوې سوچ د ځمکې لاندې د عذاب کوه ته په ځمکه باندې چې ګناه کوې سوچ د ځمکې لاندې د عذاب کوه زه دانیال یم خوښ د بلا خلکو یم قدر خو مې لږ شان د شباب کوه ملګرو دا و دانیال حیران چې موږ تاسو ته خوندور شعرونه واورېدل بعضې ملګري دغه یو خبره کوي چې یاره فطرت اوس ویډیو موږ په څه باندې وګورو نو مخکې په امین فطرت اپیشل باندې دغه چینل اوس هغه چینل په کام ټي وي باندې ما کړی دی چې کوم ملګري هم د یوټیوب په لاره باندې ګوري نو هغه
مقام ټي وي په نوم باندې هغه چینل باندې کتلی شئ. ملګرو دانیال حیران هم واورېدو پروګرام راټولو ماښام ټیم دی د اول خان ارمان دغه 2 شعره را یادېږي چې بنیر د پیر بابا نه ستا د مخه ما لیدلی، بنیر د پیر بابا نه ستا د مخه ما لیدلی، زه دلته یو هندو له تعویذونو له راتلم، یاري څه لیونتوب دی دغه مخکې جومات نه دی د کلي نه به دلته کې مونځونه راتلم. چې چېرته هم یې خوشحاله اوسئ، په لوی الله مو سپارم. الله په امان.